موږ روان یو افغانستان ته دا دوه ورځې کېږي موږ دلته منتظر یو او دا مریض چې تاسو وینئ دا ډېر سخت مریض ده او دوی لاره بنده کړې ده فی الحال موږ غواړو چې موږ ته لاره خوشي کړي موږ د امارت اسلامي نه غواړو چې موږ ته لاره خوشي کړي.